خبر ورک نو زغ بده خورا کو نو تا مرک لم نور ما کی ناراضی کنه پس کی کنه خدای خاطر وکا نه نه ما سویت کزن تا سودا خوری کنه دا ایپل دیسره بلک سی باقی کی شاب شاب نو بلڈ مر پر شکر کا خدرا من درزن سیوانو خلو بس تے کنه خدای تو ور نور نشم خوړای کروی پلیز کزن پلیز تا شو خپل صحت ته ګټلې دي تا سو سمبر ویک شوی تا سو دا خوری کنه تا سکی به بلڈ راشی ورنہ داس قسم چپل یم خکاری اے اما خبر اورا پدا سرا گرم کی بار موزا پزان دی خوشبو یم گلی اسی کچر تا پیریا اندر بانی کی نستو نو بیا د پیری سو مجال چپ ما کی او کنا کزن دے ہو پخپلا پیرے دے پیرے نا خا پیرے وایا او آی سی خا پیرے جتا سو صدا پیریانی خبرے کوے پیریان بخ خلق کو سنگا کے ناستی شی ولی نشی کی ناستی جی دا پاکستان دے ہے دلتار تو چلی گی او شٹ اپ اوکے یار تو خزا دلتا نا تو خورا لے زڑ خراب کو تیسی چل کو ما اسی خیرا پسی ہوں ڈیر خان دلی جاو ایچ پلارا درمانی پیرے کے ننی او پیرے کے ننی دو تننز دا پیری دا چل خیم ننو سارا خدا چل خون گنا پتہ والا کیوں چی پیرے سی چی پبام ماندی ولالا ویتا چا تا قتل خلق زما پنندارو چی ماتا تا قتل خواہیس خود اوکے نشورو کی گی او پا اوکے ختمی گی اوہو پمخا تلیدہ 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 I'm coming. Coming? Haha, English me pagi ni zda. Tangre zano sa rao sigu. Tangre zi ko bhi zda kau kana. Ya bibi, na ho kaisa sho? Zda tan hamal wa kawa zda duty bam zda kau. Dar zama. Yara, chi da ho kaisa sho? Khud ta baamari ab. Raza kana. Ya bibi. Kur ke maapasi so khapo ho kana. Bache, ټول در پسې خفم او زه سم ډېره خفم خو مخه ټلی دي ټلی دي یو خو په دې کور کې بل څه کار نشته خو ټیټ په ټلی به هر سړي ګوتې خودي یس راغلو ګلالۍ به مو سره وي که نه خود به مو سره وي نو مغې پسې خو تلې وه که نه اوس به دروازه سو کلاوی؟ آو نه سوچ خبر خدا چه بس با کیگی سو چی ورشم آیا آلا داخل یا بی دلی رازه رازه یا لکه سر خوزی السلام علیکم تو چیم تا تلیوی ها؟ آقا کارونو بی کوال کنن یا بی بی خدایا پاکن رازا رازا گلالا بیجو رالا رازا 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 بخیر راغی بخیر راغی السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام بچی گلالے سنگے خیر جوڑے ٹک ٹاک داد خوک بچی چراغے او سنگے تبیت دے سنگے دے او خبر شوی بیمار شوی داد خوک بچی چراغے دے بعد خنہ ڈاکٹر تو خیمہ خیر علاج بدوشی راغلا نہ دا مارا وستا راغلا نہ مارا وستا نہ دا ما تو ویا ڈالی گلی چاوی خپل زرا زاخ پل زلا ما نہ گاڑے مادر کو ڈرائیور مادر کو پونگا مادر کا جیب کی مرتبہ چولا اور وہاں مستولے چورشا اور گلالے بچے میرا والا واللہ چیو تو تت بکیان ہوئے کنا قسم دے کجا چا پلار دے بھائی تت کی ندا خمنے کنا خدارہ تو ہوئے چی مسیخ مستخدہ کنا دا دے رکھنا معمولی شانتی بیمار ہو تو بٹو خیو خوپا ما خدا دے رکھ رہا کنا زکا میزان سر رہا وستا وا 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 وی پا ما گرانه دا نه صرف پتا گرانه دا
پما گران نه دا ونیک بختی نیک بختی گلاله تا نه زیاده پما گران دا تا گران از که خود یاد کر کنه چی گاڑی می در کی ڈرائیور می در کی پلانی چل می او کٹیم پی می او دا گران دا چلی واپس زیم اوکے اجولی سشوا کلی لبه بار بار ٹیلیفون نہ کول چ گلاله سنگ دا ډیر زیاده ٹینشن کیوا اغه خپل پاغه بل کمره کې بیغام او ددا د دنیا دا ډوسونه خبر نه دا او کنه ما خو یې چاغه ما ته گیټ کې ولاړی زماره استقبال لپاره خو هغه خو چې ماته حالات کلیر کاری ته وسنګ څنګه هغه داسې چې ګراند مام نه دا هغه आवाजونه له بول بهر زرین زرین جان جان نو د دې مطلب دا دی چې حالات کنټرول کړي راځي چې ګورو زه چې نه ته واښه ته واښه ته وایې زما سره ضروري کار دی کنه یار اپ کو نو اوه مونیکا کام یا مونیکا او دې دې ونه کام یو ار د ان د ګلین پوزا پیشته پیشته کی اوس مو ته جون دی یو پر دې چې دی و خو دې مو ځان ځان دی خو ته خو په دې لین کنه سره کما کلی دلین وای بس دل ته وتر دلین په خیال کې شو روی پکړې دا ها پایا دې او اوس په دې خوړلې می انډرستانډینګ او دا خبره ټیک ده او دې ریزه پورتانی له وکشي زه دې په ور اوکي څنګه وځي بالکل اوسې ریات ته ټول د کیچن کارونه مې کاټې دې وړ صفا یار ګرانپا ګران مام سو شو او ګلاري نه غلې دا ګلاري په خیر رالې په خپل رالې په خپل رالې داس ګډ داد داد ګرانپا خان بابا ما پٹکئی ما پٹکئی خان بابا غلیش سر کوزیا تہ پکار دے چھ وڑو تسلی ور کی تو وڑ نورم یری تو ہے اوکے سم مسئلہ دا او نیا بی بی دا مسئلہ دا چې دوی مازغو خراب دي څه مطلب مازغه خراب دي مطلب دا دی نیا بی بی چې زارې په کمره کې بند کړو او هیڅ پتا پیریان ناشتي نو کو بابا پیریان ناشې ته زه به دې شت نه وم ګوره زه دې شت دا نه نو بابا پیریان ناشتي بس کی بس کی غلی شي اوکے دا سوکا چې اخلې پخلې وکا نن ډیر خاص منر روان دي ها وات ار یو سینګ خان بابا خاص ملمانه بر راضی نیا بی خاص ملما خو را غلی دی گلالی خاص ملمانه دی سر غلی شا بی شرما دا خو دیر نجوڑا و او پا کلی که دوم را خواه ڈاکٹرا نشتا علاج نمی را استا دلتا زان سر سلام علیکم چی وعلیکم سلام کینه زرینه کینه یاد اخیر یاد سپتا سوچو پیره دیگه پیرے دے دا سوتے بوج بول لگیا ہوئی ہے یو وے پیرے دے بڑمی پیرے دے کم دے کدے پیرے خطر اچ بھائی جان مام چتا سمیت چا تا میل مان را روان جی نو کم دیا گا دے جنت کا تولا دا الگ کور والا را روان دی او آئی سی دا جولی وا دکی دو والا دے میریج ہا نائس جنت کو بابا جی وا دن نکی نو سنگ کمکلا کمکلا
چا چا پا مالدارا کسانو پا ڈاکٹرانو پا یوکیڈر کسانو پا چوام کینے ناستو او جے کالا گوری پا کلو کی پا زمان پا زنانا مانی بیرا کینی جا پا دے بات لپو لے شما بیا پتا ناس نگو پتا کینی کنا پیرے بیا بلتا پتا ہو لگی نا پیرا اشتا دینا او کلو نا پا مانگ نا خوالے یری گی پیرا کو مانگ نا یری گی پا مانگ بسین دا کینی آم کسی زان دا پیرے پیرے تا پا خوالے نا اوکے دا مو به سوي صحیح و ها جنیا بي خبا خا چې سوي خو صحیح به وای کنه لا اوکے خبره ته اوکے بپټیګا ته معنا پس کله چې سر کوزیا بابا گڑای گورا مگورا بار بار او نیا بی بی آقا میل گورا اورا سیدو کم چی مون طول تداوی انتظار ہو نو کم دی ریم بلک نظر رازی کنا نک سمر بھوک ہے زر کو اشا بلا بلا او جانی را ولی کنا خطا رازی جی رازی جی خطا رازی رازی جی دست نو تکی نیر دست را جخبل جو فاملی انٹرڈکشن کم داری زمونگا گریٹ زمونگ گران زمونگ خان بابا او دا زمان گرینڈ پارٹی وعلیکم السلام بچے مونیکا بچے پس خیر خیریت رو رسے دے لارے کی سو مسئلہ خونہ با نا جی خیر خیریت سر عالم نا نوچے یہاں سے راخ لی مور با دم رو سے وکنہ بچے مور دیولے را نغلا جی زمان مور دم را سفر نشی کول آغا وے اوال تلاڑ شا بیا بزو در شا خواہ خواہ ہاں تاسو با سورے دنو ری ساری ہے زبو دل تدبی و رضی و سریگا ما کراچی کی میں مور کور کی آواز دیتا شتا لا کور تم خیال کول غوری نشانا جی کور لا خیال کوی نو مخینا با کور لا سو خیال کوی ای چپشا انگریز سرکوزیا با گڑو وڑو ساری گلالے بچی تی داسی ہوئی کنا شدی مل ملا خکولی شانتی چیز جوڑی کا او منی کا بچی مزان سر بوزا خیال شاباش ہلو سر دا کلا او ہو خا خا من درجو خا بس صدر رسیگو خیر خودے کنا دانا چا فون ہو خالدے خیر چرتا دے ترفتانی اتلار وفا شو من با فورن کلی درجو نن خورالو دا کلینا اس با بیا دوبارہ زمان سوکو تا خدا اللہ طرف نہ دا تا پاسا صدر را وقت را چیزو کلی دا زٹک دا نو کرداد خانا تا دا سوکا چی گاڑے فوراں تیار کا نا وقت کی یہ خواہ چیزان رسو گئے دیرا خدا خان بابا دی ملما سر با اوکے وی خان بابا چی ملمو دا اوکے سر شو نو ملمو اوکے شو شاین بچے تا خپکے گا ما من کوشش کرو چه لیزر واپس را شد نه جی، ایتس اوکی تاسو لار شایی، سه مسئله نشتا ها، نالا خانده بغاق زو، ناوخته چی جی برنک منی خونار بس خده چه خونار امیل ما از غمانه مکوا چی مونوی در سارا کیا؟ اکر جان؟ میرے مبا مارے خواہ کے نا؟ شاہی جان ایسا یہ تو خوراوانے میں امتلک ادھرین خبر در تکو ماں سو خبر ہے کیا وائے کا نا؟ دا وائے ماں
من ده څنګه خلک دي ستا دوستي ستا دوست زوی راغلی دي راغلی دي د جنت بيبي رشته غواړي او را لېږلی دی راپسې دونه غونډې ماشو ستا دوستي ستا دوستي ته بس خبرې سه زما دوست یو خو مړې ښځې ښځې هر وخت کښې د مرچکو په سټه باندې ناست کله په مینه خبره کوه که نه دا مینه به ته کله زده کې نه نو یم ستا دې دوست کښې د اډو دوست دسته هم نشته اډو پښتو په کښې نشته دا نه ککې ماشومې رالېږلې دې رشتې له خو پلاران راځي خویندې راځي او مور راځي دا زه منمه دا د مشرانو کار دی مور پلار رشتې دپاره ځي دا دوست مې تللی ولایت ته بس چې هلته کښې لاړو دا هم انګرېز شو راته څنګه باد کړه خپل انګرېزان چې پیدا شوي دي جوړ شوي دي داسې دا هم انګرېز شو زه څوک یم خدایه نه مې هم دا په چا لېونو باندې اړېدلې راځه چې مړې لږ نه وخته ګوره ګوره هغه مخکې رشته چې راغلې وه هغې څه وویل پته شته هغې دا ویلې وې چې موږ ته په ټېلفون نکاح راکړې هلک په ولایت کښې دی نکاح په ټېلفون غوښته مې نه ګوله نه په ټېلفون نکاح مکاح نشته په دا وجه مې ورته انکار وکړو په ټېلفون ورته نکاح ورکړه هلک نه راځي ملک ته هلته بار بار بې واده کړی وي چې راشي دا سره تا میم هم راولي او بعضې بعضې خلک په ټېلفون نکاح ورکړه لس کاله جنۍ هلته کښې ناست وي جنۍ سر سپین شي او زلمی نه راځي او چې خبر شو هلته کښې بیا واده کړی وي یا خدایه نو زه وایمه چې همدا ټوله قیصه به دې په حل او دغې دوست ته کړې وه که نه چې کاکې یې راپسې رالېږې په خپله به راغلي ګوره ښځې ګوره ښځې زموږ جنت بیبي لپاره رشتو کبې نشته الله به ورته ښه نښه رشته ورکړي غم مه کوه ښه زه چې ځو زه چې ځو نو ور مسته څومره انتظار ورته چېرته وي زه خو بار وم که نه ما ته اوکې ویل چې کزن دې غواړي نو خیر ډېر څه مسته ده یار خیر چېرته دی ستا مې لږ مدد په کار و او موست ویلکم وایه څه مدد په کار دی اصل کښې جون ګوره خپلو کښې یو که نه تا ته به پته یي یا به نه یي اصل کښې جوړي دغه رشتې دپاره ذهني تیاره نه ده ما ته خو هغې داسې څه خبره نه ده کړې نو ته خو یې رور یې که نه تا سره به هغه څنګه داسې خبرې کوي وای او دا خبره خو صحیح ده نو بیا څه وکړو خبره وره جون خبره داسې ده که نه چې ما سره په دې مازغو کښې یو پلین پروت دی او هغه دا دی که نه چې دا کوم بوتل شا رشتې دې راغلې د جولي نو داسې کار به وکړو چې دا مونې که نه ده دې ناسې مونږ تنګ یو مڼه د هغې په بدل کښې به ورته دا مونېکا په ډولۍ کښې کښېنو ورته به وایو که واده دې سره کې وې که کښېنې دا سړک نیغ نیسه اوې ته به هم د غم نه خلاص شي او زه به هم د دې کوتک بوتل نه خلاص شم انګار جانې تلوار جانې ځکه یې چې ته هم غلی او زه هم غلی یم لکه داسې به زه د مونېکا نه خلاص شم ډېر کزن دا وخت کښې کور کې څوک هم مشر نشته ګوره خان بابا نیا بیبی او ډاډ چې دی هغوی کلي ته لاړل کور کښې څوک هم مشر نشته نو دا وده به څنګه کېږي ره بوتله دا زه تا ته څه ښکارم زه دې ټینګ کښې د کور مشر یم که نه ته بې غمه شه ته به صرف ما ته ګوره چې زه دا واده څنګه کوم دا بوتل به سره د مونېکا اوټ ګېټ شي یس اوکې ډن دن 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 ګوره شایانا ستا دپاره ما سره یو ډېر ضروري پیغام دی هغه څه مونېکا خو پېژنې که نه هو هغه د جولي مرګري هغې ویلې دي چې دا زما د خوبونو شهزاده دی او که زه واده کوم که نه نو همدې هلک سره به یې کوم بلې چا سره م واده نه کوم او که داسې نه وي که نه نو قسم مې دې په خدای وي چې زه دا خپل ځان مړ کړم دا څه وایې زه خو مور د جنت کتلو ته رالېږلې یم ساده سړیا په جنت څه کې د هغې نخرې ته وړی شي ه کله جولي شي کله څه بل څه شي او بل په هغې باندې ګوره پیریان هم راځي داسې برابر به دي کې هغه پرېږده بله خبره وره دا مونېکا نه ده مونېکا دا تا سره مینه کوي د زړه نه
خا او هذا هغه چا سره پکار دی سوچ تا سره مين کوي خا او کنه اوی ته بل نه خبر کوم اگر یورپ جنه د چکلې زلو شي کنه یورپ ته بدی بوزي پښوم او چکلې زلو شي کنه نوم دې ملک ته بدی راولي اگر د یورپ جنه دا سګپ نه دی ټیک زه زبه مو سره مشوره وکم کې نه د مشورې زیا اوس بدر پسې دا سپلی وبا سم نه دا څه بدی ګوخ مالکم ته ما ته مشوره ګوره ما خبر اوره خپکیګه ما بچې ما باندې خپل غوسه سره اوس راولي اوس بدر باندې راکېدم مور دی بیماره خزه ده نو پریده چه داخلی غریب خدمتو که داخل خدمتگار جنه ده آو اسی چه دا مور سره مشوره کردی وی آقا خانه و داخل خبره نه نه مور سره دی مشوره وکم خو زبا تا سره و مشوره وکم کردی خو خیی که نه زکا چه دا مونیکا بستا غا پلارم کهی خو پلار بده ولی کهی ولی مور دی ملده سو تا مو سره خو ستا پلار واده کړې و چې مشوره نه نه کی نه مړه مشوره زر کوم وره مشوره دا ده کنه ما قبول ده قبول ده ما تخته ما کی نه قبول ده کنه ما قبول ده ها دا سي خلک قبلې کتا ست چنل دې کنه ما تغیر خبره